ستاسو په اند زموږ بدن لپاره ښه غوړي کوم یو دي؟ آیا په بازار کې په بېلابېلو نومونو شته غوړي د اعتبار وړ دي او که نه؟ له 50 کلنۍ وروسته کولی شو له حیواني غوړیو ګټه واخلو؟ آیا موږ باید یوازې نباتي غوړي وکاروو؟ په دې ویډیو کې غواړم د ټولو هغو غوړیو په اړه بحث وکړم له کومو چې موږ د خوراک لپاره ګټه اخلو، تر څو وکولی شئ له ویرې پرته یې وکاروئ، جګر مو غوړ نشي، په شکر اخته نشئ او د خوراکي غوړیو له امله بدن ته له پیښېدونکو خطرونو او ناروغیو په امان کې شئ. نو له دې امله ډیره اړینه ده چې د غوړیو په اړه هر اړخیز پوهاوی ولرو. که څه هم په افغاني ټولنه کې له بده مرغه د تعلیم کچې د ټیټوالي او د نورو بېلابېلو لاملونو له امله خلک له دې ډول موضوعاتو سره لیوالتیا نه لري، خو موږ باید خپلې هڅې ونه سپمو تر څو د روغتیایي مسایلو په اړه په ټولنه کې د پوهاوي کچه لوړه شي. نو هیله ده چې د خپرونې تر پایه راسره پاتې شئ. د بدن روغتیا له تغذیوي اړخه یوې داسې ودانۍ ته ورته ده چې 4 ستنې لري. لومړی ستنه یې کاربوهایډریټونه یعنې نشایستي او قند لرونکي خواړه دي. دوهمه ستنه یې غوړي یا شحمونه دي. درېیمه ستنه یې پروټینونه او څلورمه ستنه یې هم ویټامینونه، منرالونه او مالګې جوړوي. دا 4 ستنې باید سالمې وي تر څو زموږ د بدن روغتیا هم برقراره وي. خو که له دې 4 څخه یوه هم نه وي نو هرومرو به د ناروغیو سره مخ کیږو او روغتیا به له لاسه ورکوو. د 3 نورو ستنو یا اساسو په اړه به بل وخت په تفصیل سره خبرې وکړو. په دې ویډیو کې غواړم یوازې د غوړیو، شحمونو او یا هم وازدو په اړه بحث وکړم او دا چې غوړي زموږ په بدن کې څه نقش لري او ولې د غوړیو اړوند ناروغۍ دومره ډېرې شوي دي. اړینه ده چې موږ پوه شو چې بدن ته مو کوم غوړي ګټور دي او کوم زیانمن دي، تر څو د سوداګریزو خبرتیاو او بې بنسټه او هوایي معلوماتو تر اغېز لاندې رانه شو. که خلک رښتیا هم ښه او بد غوړي وپېژني او په کارولو کې له احتیاطه کار واخلي، دا کار به د ناروغیو د کچې په ټیټوالي کې لویه مرسته وکړي. د خوراک غوړي په لویه کې له 2 سرچینو ترلاسه کیږي. یو یې نباتي دي چې د مختلفو نباتاتو لکه لمرګلي، زیتون، جوارو، کوپرې، کنجد او داسې نورو له زړو څخه ترلاسه کیږي. او د غوړیو دوهمه سرچینه هم حیواني ده چې کوچه، زیړ غوړ، اواز دی، د لم غوړ او داسې نور حیواني غوړي پکې شامل دي. له بده بخته 3یم ډول غوړي هم رامنځته شوي دي چې اصل سرچینه یې خام نباتي. دا د پرافینو اوبه شوې بڼه ده چې په نړیواله کچه د تورو بازارونو له لارې له خوراکي غوړیو سره په شریکه په غیر قانوني بڼه بازار ته وړاندې کیږي چې د روغتیا نړیوال سازمان لخوا یې کارول منع شوي دي چې دا ډول غوړي نو بیا د انسان بدن ته تر ټولو مضره دي او د سرطاني ناروغیو لامل ګرځي. اوس دلته دا پوښتنه راپورته کیږي چې غوړي زموږ بدن ته څه ګټه رسوي او یا هم که داسې ووایو چې غوړیو ته زموږ بدن څه اړتیا لري. غوړي د غذایي موادو له منځه تر ټولو د ډېرې انرژۍ تولیدونکې ماده ده. یعنې د 1 ګرام غوړیو له میتابولیزم څخه زموږ بدن 9 کیلو کالوري انرژي ترلاسه کوي. په غوړیو پسې بیا په دوهم ځای کې نشایسته قرار لري چې له 1 ګرام نشایستې څخه زموږ بدن یوازې 4 کیلو کالوري انرژي ترلاسه کوي. یعنې ویلی شو چې غوړي د نورو غذایي موادو په پرتله تر 2 چنده زیاته انرژي تولیدوي. د دې ترڅنګ یو شمېر ویټامینونه لکه ویټامین A، ویټامین E، ویټامین D، ویټامین K هغه ویټامینونه دي چې یوازې د غوړیو په شتون کې په بدن کې جذبیږي. د دې سره سره غوړي د هورمونونو په تنظیم، د مغزو، پوستکي، ویښتانو او د بدن د حجرو په ساتنه کې رغنده رول لري. لومړی راځئ د نباتي غوړیو په اړه وغږیږو. د نباتي غوړیو له ډلې تر ټولو ښه او که داسې ووایو چې تر ټولو ښه خوراکي غوړي د زیتون غوړي دي. دا یو داسې غوړي دي چې بدن ته هیڅ ډول تاوان نه لري. دا غوړي زموږ رګونه نرم ساتي. بد کلسترول چې د کلسترول په اړه به هم یوه ځانګړې خپرونه په راتلونکي کې ولرو، د دې کچه هم راټیټوي او په عوض کې HDL یا ښه کلسترول کچه پورته کوي.
او ترڅنګ یې د زړه ناروغیو څخه مخنیوی کوي. د قبضیت مخه نیسي. مفصلونو ته ګټور دي. لنډه دا چې زموږ بدن ته بې حسابه ګټې رسوي. د زیتون غوړي هر عمر لرونکي لپاره ګټور دي. خو یوه خبره باید په یاد ولرو چې د زیتون له کومو غوړیو ګټه واخلو. باید له هغو غوړیو ګټه واخلو چې په کولد پریس یا سوړ فشار په وسیله تولید شوي وي. دا ډول غوړي بیا د هغه غوړیو په پرتله چې په هاټ پریس یا تود فشار او یا هم ریفاین ډول ترلاسه کیږي د لوړ غذایي ارزښت لرونکي دي او روغتیا ته ګټور دي. دا موضوع په نورو نباتي غوړیو کې هم صدق کوي، نو باید د پیرلو په وخت ځان مطمئن کړو. نباتي غوړي نور ډولونه هم لري، لکه د پنبدانې غوړ، سویا، جوار، لمرګلي او داسې نور. دا غوړي له دې امله چې ارزانه دي ډیر کارول کیږي، خو که دوامداره وکارول شي د ځینې ناروغیو لکه د زړه او رګونو ناروغۍ، د ځیګر غوړوالي او د ډیابیټ یا شکرې لامل ګرځي. یعنی د خوراک لپاره ډیر مناسب غوړي نه دي. د نباتي غوړیو د پیرلو پر وخت باید د غوړیو لیبل ولولو ترڅو د تولید له طریقې او د حرارت د تحمل له درجې څخه ځان مطمئن کړو. هغه غوړي چې د تودوخې د تحمل درجه یې پورته وي او په کولد پریس طریقه تولید شوي غوره دي. که نباتي غوړي د خوړو سره کولو لپاره کاروئ نو د کنجد غوړي ښه ټاکنه ده. هغه ځکه چې د حرارت په وړاندې مقاومت تر ټولو غوړیو پورته ده. او که د عادي پخلي لپاره یې کاروئ نو بیا د زیتون غوړ تر ټولو غوره ټاکنه ده. دوستانو، د دې لپاره چې د خپلې ټولنې د روغتیا د کچې په پورته کولو کې مو برخه اخیستې وي، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. په کمنټونو د ویډیوګانو په خوښول او له نورو دوستانو سره په شریکولو له موږ ملاتړ وکړئ. دوستانو، دا خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو. د دې موضوع دوهمه برخه چې د حیواني غوړیو په اړه ده په راتلونکې خپرونه کې تاسو ته وړاندې شي. تر هغې د خدای په امان.